واجعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين وركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. مقصد سورۃ بقرہ بیان سلور مسائلو دے اس بات توحید اس بات رسالت جہاد فی سبیل اللہ انفاق فی سبیل اللہ سنچی سورت کے مقاصد مقصدی مسئلے سلور دی اہم مسئلے دارنگ سورت پر سلور اسو کی تقسیم ہوں دے اولی سا صلاح تنوا پا اولی سا کیا اولا مطلب جا اللہ والے ثابتول ذات صفات کے آ تفسیری پدر و بابن کے بیان شوا دعوت اولی سے آیت نمبر 21 کو پونوان دو عبد ربکم سرام دوے میں اس آیت نمبر 101 نا شروع دا ترکب چیان تر پورے پدی کہ دوے مطلب شیخ باد رسالت دے دا بیانی خو پدا پدا نہو شوو دا مخالفین سرام او دعوت دوے میں اسی دکر کئی پا آیت نمبر 101 کے ولما جام رسول من عند اللہ نہ شوبے پر دنو شوبن وہ شوبے بیان شیر یعنی وہ اعتراض ہیں پر نبی سلام چی پر اسارت کم کی دا اشی بھی دی تردی دا رو بے اعتراض دا ہو منتاز کن منتاز جبریل وہ حرارو جبریل ہمیشہ پر شر را آگا دے ادن جشمن دے دا غی جواب دا غو جانا دا اصل کیا گو قرآن روڑے دا قرآن جشمنان دی دا اعتراض وہ پتام کی گی چی تخص سڑے منگ بتا من لے وے خود تو ستا استاد خراب شتڑے دے اگر تبلیغ نہ مانی ہوگا علماء پسی خبر کی یا اگر مدرسے نہ مانی ہو دا نہ مانی اگر مانی وہ دا گا وجہ نہیں دی من تا پتا روا ہے ساز ہوتا رو دشمن ہے وجہ دا چی اگر امیان تا قرآن ہو بس نور تا وجہ نیشتا دکا امیان خود ساز و خرون چی سم سنگ چلو گا اگر امیان پویک جدا ساز و این خرنے خانا واسطا دشمن غصر پدیدہ دویم اعتراض پر نبی علیہ السلام بانے داو تو جادوگر و مل کرے تو سلیمان السلام تو پیغمبر علان کے دا اگر اٹھول کرو دا پہو دا جادو پہ زور کرو آسف بن برحیا غصر و غبال اکل دا غی جواب آیت نمبر 102 کہ ما کفر سلیمان لیکن شیاطین کفر جادو کفر دا سلیمان السلام کفر نا اکرا شیطانان کرو تا تا بموی تخصر اختا ملگیر خراب دی تا بم دا جواب کے وزمان ملگیر ٹک ٹاک دی تا تا شیطانان آقا بدنام کردی قرآن والا غلط کرده نیشی چی قرآن والا غلط شی اصاد با قرآن نکردی دا نوٹ کئی دان سرا قرآن والا چی غلط شو دالی بس بیارو قرآن نکردی چی ترسو بوری آقا قرآن سر تڑی دی پدی پوشش دی ٹیک دی بدنام آف بار چا بانا پیغمبران تین دی پار شینا کپا منگ آیا پا دنگ پا ملگورو لگی نای بانا آیا نمی آره گئی درو بدنامی نمی آره گئی نو تب ہم دخپل و ملگور صفائی کے نا دماغ ملگر ٹھیک دیں درے میں ترا دی پا نبی علیہ السلام داو تو جادو تا کو فروائے آم 102 کی دغم جواب دیں تو جادو تا کو پر آلان کی داو فرختو راوڑے داغی جواب چی فرختو بالکل نہیں راوڑے وما اندر علی الملکین بی باب اللہ حرد عمر فرختو بالکل نہیں راوڑے اکا فرض کا سال پا دی خیلی اندفار دی اشاد دی جادو نا دی بغیر فارد رد جادو خواہش ہے تا تھا بموئی چھتا خطر ہے خطا در تاجین منی کینہ تو لی ریٹ شئی
اته کې د موضوع کوم ځا ته لږ شي ته چرته وي اولاړم ته کې ته اولاړ نو ته خسرې خو ته درو تاجې نه مانی داغه جواب درو تاجې خدا میډ ان انډیا دی کوم چې سید درودونه دی دا موسکی چې مو دی چې درو خونی چې درو دی ابراهیم دا وایا کنه ایو د شرک په اړه دی درو تاجې کې سلام مې تیرا د نبی اسلام باندې دا و چې موږ متو نه لوي او تم د خوان پاز نه منی کې دا یو جواب لا تقول راینا مشتبه الفاظ مو یا صاف الفاظ او انظرنا تا ته به مویر ته خسر او تم د محمد نه منی کې و یا محمد خو غلط ته کړه کنه کیا محمد ٹھیک وی نو خدای پاک بوته ویلو صحابه بوته ویلو و یا ته منافقان ویلو یا ته مشرکان ته مشرک منافقی اکه په دې خیال باندې وای چې حاضر نادن دا خو شرک دی خو دا د الله صفت دی حاضر نادن پینځم اعتراض په نبی اسلام باندې 106 نمبر یاد کې په دې و چې ته په خپل مستربه په خپل دین کې پرون دی او څه وینم بل سکے جواب زس یهودی خو نه ما چدنت خانمن ما ته خو داس خمانم پرون ته الله وی داسې کوا نن رات الله وی داشن کوا د الله د حکم تابع ما اصل د الله د حکم تابع تا ته موي ير ته ترو ته تا سر وي ته نه خوړي تا د کولړو پر خیراتو سر وي ته کول می ول د کول د نوم خبر ما خو یک ثواب غنو خو د نوم خبر چې دا خو ناروا دي دا بدعت دي او زنن خبر چې پر مخ زس يهودي خو نه ما چې په زړه راځم په دین کې عزت عزت خو يهوديانو کار دی چې یو خبر ده خبر چې مثلا دی بیا الټا لګی دا يهودي دی مسلمان خو چې خبر نه ټیک د غلطي وکړي چې خبر هم خبره ختمه شو بیا شپږم اعتراض په آیت نمبر 116 کې مونږ ته اده کنه ونو چې ته الله نائبان نه مانی انسان د الله نائب دی دای پینځه جواب یو سبحان ذم بلهما فی سماوات الارض بلهما فی سماوات الارض درم کل لو قانتون سلام بدو سمات الارض تینم و اذا قدم رفع انما يقول له كن فيكون بیا و می ترات ارت برک سوټا را کی کته د الله پیغمبر مز دی الله په خپل وی دا غی جواب قانون په دې نه دی لاگو د حکومتونو چې حکومت بادشاہ دی ارچا ته فردن فردن وی بس یو حکم جاری کی و نافیش ولهدا الله د بادشاہانو بادشاہ به یو توي و ته غذر علی ګلم کمانه وکنه بیا د ووم او د اتم اعتراض تر دامن دا واقع د ابراهیم اسلام را 124 نمبر اند د فارغ تسلی او فارغ تسجی د کدا دوه مثلی د ډیر سخت دي توحید بیانول د کدی کرد د شرک د پیران مقابله او سنت بیانول په دې کې رد بدعت وي سنت سره خام خرد د بدعت وکي او د مولیانو خلاف ته ادا دوڑ فرق دا خود خوڑی اقتداری په ملک عوام دی پلاس کی بادشاہان دی پلاس کی وزران دی پلاس کی بخانان بدماشان دی پلاس کی نو دا یو سڑے چې کله قران دا سنت تو بیان یغا غی د سره بی عزت کول او یا مړول یا جیل تا نو په سړی لګوا هم را دی شو دغه پر را دی یره پر را دی نو واقع دی ابراهیم اسلام را نه چګره ابراهیم اسلام تاسو نیکو یوا د نو لا پلار ته ولاړو بادشاہ ته ولاړو قوم ته ولاړو بوتانې مات کړې دي اور ته غردول شي نو کته دا غو نو سه نو ته مېرګه دي شي انا او کته بل چا نو سه دبل چا وینر کې ګډ اور وینې بیا ويرګا ک وینه در کې د بابا وی نو بیا هم مېرګا بیا میدان ته وځو کار کوا کچا مړګو کې بچ پاز کې مړ شي لا خشوا شهید بشي اگر جواندې پاز شي لا خشوا غازی به واقعد ابراهیم سامراړه د فارد ته سلې چړم مطلب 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 یانو عرفانه تشجيع د بهادرې چور صاحب بابا جی سره بهادر نه د پلار لیا ذکر مسله کنه د بچا نه ریدل نه د قوم نه ریدل نو ته داغه نو سینه ستاره ګون کې داغه وینم دا نو ته ولې ریګي په مسله کې او غو امتحانات بنګه پرون نه بلازه دروزانه درس کې بیان کو بیګامن هفته ور درس کې مته کایا تر دې مونږ ویلې امون تفصیل کرو پاگا وانی او دید آئے کہ منگ یو بلا خبر بھی ابراہیم اسلام پا دی باقی ہے کہ دری خبر بیا نہیں یو بیت اللہ بنیت لی توحید فلی ما تشرکو نفی بیت اللہ دو توحید پر مرکز جوڑ شو تا پھر شرک والے ہوکو دکھا چی نبی اسلام کرا مکہ فتح کرا
نو په دې بیت الله کې صرف بیت الله کې 360 بوتانو د هر ورځ لپاره جدا جدا بوتو د ابراهیم السلام بوتیم جوړ کړو د اسماعیل السلام بوتیم جوړ کړو د ابراهیم السلام بوتیم جوړ کړو نبی السلام بدا آیات وی جا الحق وذق الباطل ان الباطل کان زهوقا نیدا به داسې کولا تو کوئی نیدا به تو اشاره وکړه برا وغورځید بوت د برنه ا تو کوچ نه په نیدا باندې به کتر اخلاص کا مات بشه نو بوت پرستی لکه نن سبب جماعتونو کې بوت پرستی کوي جماعتونو کې یا رسول الله یا غسل اعظم یا فلان یا فلان دا خبر دي کنه وان المساجد لله فلا تطغوا على احد جماعتون دا الله دی جماعت قبل چاته اعظم کا نو دای په بیت الله کې راکه شرکیات کول نا یو خبر په کدا چې بیت الله بودین ته توحید فلمتو شرک په فدی آیات کې دا اوسنه وایي چې من کوم کوم ادوی ما خبر 129 کی او درې ما خبره آیت نمبر 132 کی وجعلنا البيت مثابة للناس یا کج گردولو مونگا یا کدی خلقو تا وذکر یا کدی خلقا اجعلنا البيت کر چو گردو مونگا بیت اللہ شریف مثابة للناس زائد ثواب د فرد خلقو مثابة یا خود یسابون ثواب کہ پدی کی یسابون ہناک پدی کی 100,000 درجے دے ہر عمل کموز دے حکم نو بل دا کہ چموز دے داغی پا 100,000 درجے میں رکھی نا کہ پکی دے ذکر اذکار کا داغی ما کبرا 100,000 درجے رکھی نا او کچرے تلاور دے پکو کہ ام 100,000 دے مسابتا لینا یعنی یہ صابون ہونا کا دغه دا کې صابونه ملای کی یا مصابه د صابه صوب صوبان نه صابه صوب معنا مرجعن چې بیا بیا ته سره راځي زائد بیا بیا راتلو مصابه تعالی ادا کمال بیت الله چې ته څوک نی تل دور شوق نی پیو د هر مسلمان کې راځي چې ما حج کړم عمره وکړې خو چې نی تل دور شوق نی خو چې او دل لړ شي نو بعد بیا چې هر کال کړې بعض خلق پدی اعتراض ہوئی دا ہر کال سر دی ادا دی غریبانا لور کی منگ نو چی غریبانا دی ور کی خود حج نوالی منے کیا او سارے دمرے نا کیا او سارے سل دلی زیدی کنا مال باتا دورا او کچی عقیدہ والا سما کا لیکن غلط اقیدی رکا اقیدی رکا ارسو رجو نا کئی ابو جا 250 جکلو سا فائدہ یو حج تیرنڈی دا خود صحیح عقیدی سر رہی او دارنگی چل تا حج لدی او سلور پیزه لکه لگئی نو دل تا دیم یو لاک غریبانا لگئی اگه یو لاک بانسا چلو کی یو لاک یو نیم لاک پایی من خیرات دون خلق پیراو بدی نو دک 100,000 دی خپل وقت دی ورکا کنا چکم غریبانا هم دی اگه پیزه پیزه لاز لزدرا ورکا دی بکارو شی باقی ده حج پیسی بر پاتیکی گی نخرام ده حج ادو عمری دادان تا نوٹ کئی چی ده حج دیو که اگا پیدای پا دبل دا تا ملاوی گی دا اللہ تا پا چومره دی وکړه دای په ډبل دی په لس عمره هغه ستا د اخلاص مطابق خبر چې څور د اخلاص او اکبر میلاویږي یو په لس دته میلاویدی شي یعنی پیسې تا ته بخامخا میلاویږي اروکیږي نه د دې وجې وګوره کوم خلک چې ځان مالدارول غواړي حج له دې بیا بیا دي او هلته سوال کوي د الله هلته سوال قبلیږي خو هسې ښه خبره نه ده هلته سړی د پیسو سوال کوي ادی لدی خدا بیا کدی سړی شو کې پیسو سره حلالو سره نو دي کې ځان لهلته سوال واشن اته نو زائد ورتلو بیا بیا مساوات لناس زائد راتلو د فرد خلکو چې بیا بیا برازي و امن او زائد امن واتخذو من مقر زائد امن چې سوق دې د دن نشینو کانه و من دخلو کانه امنن رسو ترت کرا دي سوق دې د دن نشینو کانه امنن نو په امن کې شلک صورت عرب صورت آل عمران وګورئ تاسو آیت نمبر 97 نه وګورئ دواړه ان اوله بیت نو ذال الناس یګنون به کور چ مقرر شوی د فرد عبادت د خلقو له لذي اغه ده به بکته مبارکه چې مکه کې ده د برکت کور ده
روم بے دی بارت زائے سرے بیت اللہ بعد کمکل رپاتی وی دمان نے قبلہ ثانی اور قبلہ ثانی دا قبلہ ثانی ومان نے قبلہ اولا لکھ اول قبلہ اولا لکھ قبلہ اولا لکھ بیت اللہ رے اگر قبلہ ثانی دا خواہ وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ اَهِدَاتَ تَذَا فَرْضَ مَخْلُقَاتُمْ فِيهَ آتُمْ بَيْنَاتِ پدے کے دلائل دے واضح ددے دا اولیت ددے دا اولیت مقام ابراہیم چراغینا زائد ادرے دو ابراہیم علیہ السلام دے ومن دخلو اتو کی دن نشری کورتا کانا منن نشف آمن کے دو قسم خبری آمنن چسوک دا دن لانو پدی کی صدا نشور کولے ان کا اب تر جرم اکڑی پدی کی صدا سزا لے برابر کئی یادا چ د جہنم د اور نامن کی چ صحیح قیدی سر حج د لاڑ صحیح قیدی سر ان دے پ امن کی چ جہنم د اور نا واتخذو من مقام ابراہیم مصلا او نی سید زائد او درو ابراہیم السلام نا زائد موزا ابراہیم السلام جی بیت اللہ جوڑو جو گٹ او پای باندې بوت ولاړو چې پزمکه ولاړو چې کله بره شي دیوال نو بیا گٹ او گٹ او الله پاک اوچا تولا کتا کولا ابراہیم السلام به کور جوړو گٹی به کې غدیو اسماعیل السلام بل گٹی او خټی راړي ابراہیم السلام میمارو او دی چې کوم اسماعیل السلام هغه سره لیبره سورخ کوند کو پلاری میمارو د الله د کور او دی چې کوم لیبرو اللہ پکور کے او بی دی آڑائے نہ دا ابراہیم السلام دی آڑی ہوا او نہ دا اسماعیل السلام دی آڑی ہوا دا اللہ دردار پر لگے ہو خالص نو دا کا گٹا اکور چو چر شو نو ایتا بیا نرس نو پا گٹا برا رکھتا شوا نو ابراہیم السلام با اسماعیل السلام نو گٹا واغستا نو گٹا با پخپلا بیا با گٹا با لکا لیفت برا لارا نو چالتا با گٹا پیٹ کا پا گٹا خٹا بیولا گولا نو بیا بدل تا اسماعیل صاحب بلا گٹ راڑو نا دغه بیا را کتا شو گٹ اغه لپټ دا گٹ نه الله لپټ کله دا دې الله کوي کله چې په اخلاص سره کار کوي الله وتعالى پر گٹ ته بیدار کیخه اغه الله دې اوسمه تاسو یاد صادق دا الله رضا د پرته د الله کتاب ته کینه دا الله رضا خالص گٹ به تاسو الله ته بیدار کیخه دا هوا غان بل ته بیدار کی پرختی بل ته بیدار کی مخلوقات بل ته بیدار کی خو پکی شرط دا اللہ رضا ابراہیم علیہ السلام لا اللہ گٹ تا بے رکھے گٹا بکھا تا براتلا او سا گٹ اشتے آل تا کتا تو خیال کری دے بیت اللہ ترخوا کی دا شیشیو دا گے جو کڑا وڑکی ہونے کے پائے کہ اگلا گول ہے مسلمان چی راج ناگی سر گڑی میں گیا پاکستانیان ایو دا سکوی دا سکوی وہ یہ شیر کوئی وہ یہ دا ہر شیر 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 مسلمان و غزاکی پاکستان وی دی مونتا مشرکان و خود مشرکان دتا ہوئی چیتا بیت اللہ دا تلی نو بیت اللہ خود تا دس خیر نیجر کو اغداری پوکا بیت اللہ خود تا لالا مقرگی دی تراشا دا پتا فرض جمال دا سخی دا اونا چی بیت اللہ تا انڈاڈی و مگلاشا مگتا با بیاد اورا بچ شی کرا بیت اللہ تا بڑاڈی مگل اورا بچ گلو ابو جال با بچ شو ابو لاب با بچ ای ولا گټ خل کړی مې سټیل وی می بای خو نه بچی نه په به زمزم نه سړی بچی دی شي او د مقام ابراهیم تر کته دانو مګ سیل بو شي دا بعد خل کو ته صدر نه مګی دا شان ابې فزان راکی سو پیلا تو راکی او د یا حجی دا خو شیشه دا او دا خو سپی دا سو کو دا سو دا هدا شرک دی او هر څه شرک دی هر څه شرک دی خچې مدینه ته لاړ شي نبی اسلام قبر مبارک اپ کوٹا کے دام ہے اگے نہ چا پیرے جنگل فقط جنگلی لا سر کے فزان رہ گئے او سو کو دا سے او سے اگے جنگلی تے بلا جنگل ولا گولا دی پاکستان اندر اسا ایو دی اج دا شرک ہے اج جی نو دی وے اسو دا شرک ہوئی دا سے خر دی ہر دا شرک ہوئی یو دل یو دا گو دی سادو بازار دا صدر رو زیو من دو دار چی کتلو من مدی د دغه نه چې دو د ایرپورټ نه مونږ په یو جیاز کې وځای تلو نه ما سره نه ته نه ما ته وایي داسې هلکو هغه راته کې د دې اجمال لیدې هم دولو بو ما ته وایي چې یاره اوس حاجي صاحب وایي دې زمونږ په شان مسلمانان هیڅ چېرته هم نشته وایي دلته خو دا دوه ځای دي یو بیت الله دی یو دا دغه دې زمونږ په شان ما ستا په شان مسلمانان
ستا پیسا مسلمانان خدای ته کی دی غشان شي تا ما پیران ته بخبو کی پراته ستا وجه دغه ته بازار ته پیر در شي نو تاسو دغه د کولاو کی چابه په کوله وي نو پیر خو قد چې زور الله کی غشیراغه پیزي نو هغه دلته د شل کو روپاره او چرته کی په لاسو کی پیزو پیزو سو بلوټو نه نو چې دې دې غنه یو 2000 روپای ما د ګری پیند په لاس نه په لار چرې نه 2000 روپای نو لی نو خلک وایو را به پیر ته 2000 روپای ونو سه نو ما غو شل لک راوړی دي کاند هغه دوک ما دا ساسو حال له قبرون ته تاسو دې کوي وی کدا د مونږ سه ما کتا تر ان تاسو بده سم شرکیات خدا الله تعالی نه درکنه مونږ لا دا الله د خلکو لپاره اور کړی چې هغه شر ته سو کوم نه پری نو د نبی اسلام هغه جنگلی تر رمضان مګی د شنډړو سره مګی لکه کوی چې اونې سردان مګی د خزانه څوک سر سره درنه مګی نه پی پوی ته لختي بیت الله کې هول ځکه نه کې بیت الله کې هول ممنوع دی اول د خو په دې سټ کې وای یا شر شر وس وخ وخ شر انت به غوسه کې بیت الله کې وته غوسه کې نه د بیت الله ده کنه هغه امن ورزاله دا حال ده بس نو دک دا چې د مقام ابراهیم اوس په شیشه کې باندې دا به تور نمونه د ابراهیم اسلام معجزه ده پای کې دا غخ پی دي پای کې دا غخ پی دي د خپل ځان دي مسلمانانو د ابراهیم علی السلام د خپل په نمونه باندې دلته پیران له د خپل دغه جوړ کړی په ګټو کې دا کوئی دار پلان کی پیر د خپل ځان دي در پلان کی سیب د پیر د خپل ځان دي چا چشبیر است دي وای دا پلان کی سیب د خپل په خپل باندې نه راوته دي دا کې د بر امام د بر امام وای بر امام دې کې خپل والا او دې پایو چشمه تر روان شو نو بیا دې په چا د پیندای خلکو با خرطول نو بر امام غوسه شو هغه بیا بند کړه نو بیا خلکو رلړ بر امام لا بر امام ولنګ شه دي بر امام شیعه ده ده شیعه نجا کما عقیده ده کده یا علی مدد والا ها؟ بسته نقصان پکر آگه نو وی بابا را بیاره خلق لاره نوی بابا و تاوی چه تا رو بیا خونه خرده وی نا وی خدا با دور رو دو کم پای خواته نجاری کم اوبی جاری کړل تک چا د خپل قدمونه چا د نبی صلی الله علیه وسلم د خپل قدمونه فدا کړی قدم شریفو چا وی اختر اوړي هغه وخت او یختول درشن لري په دې بجانه ته دا وی اختر خو نبی صلی الله علیه وسلم دینه او کړه نبی صلی الله علیه وسلم اختر دی پرسکا نو که په یختو باندې څنګه جنت ته تللی شي او نبی صلی الله علیه وسلم خپل ترنه چا پر کړو خپل وی اختر ابو طالب صاحب نه په یختو نشي ته جنت ده الله باندې نه په یختو تللی شي نه په ابزمزم تللی شي او نه په رشته به نبی اسلام سره که د رشته یي ځکه که په رشته باندې تلل وې نبی اسلام وایي چې ای زما تره اباسه الله سره خپله معامله ټیک کا ګوره که ته دا وایي چې وراره مې پیغمبر دی ما به خلاص کړي او زه ګوره تا نه شم خلاص ول د قیامت پر ورځ باندې وي ای صفی زما ترور یې د پلار خور وایي ای صفی زما ترور یې ولا ما مل الله تر برابر کا کته دا خداري خیالي چې رواره می پیغمبر ده ما بخلاته ګرځه تانه شم خلاص ول الله نه بیا وی اې د ما لوري فاطمه خپل معاملات الله تر برابر کا ګرځه خلاص ول نه شم که سبب پس ګیره شوې کنه د نه شم خلاص ول الله نه کته دا واج پیغمبر لور نه سليمي مم مالي د ما مال کوم شه د خو خو غوړان چې در کوم دره ورکه داري خیال چې ما بغیر ما په پلار خلاص نه خلاص ول د ګر نه شم آده بوی آده با گتیم گتو تردان میگ دا گتیم مخلاص ای گت دا عمر فاروق اجرسوت تولار دیں و توی والله اینی لا علم انک حجرون قسم پخدار ما تفده چت گتی لا تنفع و لا تضر نفع دور کولشی انا نقصان اجرسوت چی جنت گتی دا لا تنفع و لا تضر نفائد اور کولش نقصان اور کولش ولولا رأیت رسول اللہ یقبلک ما قبلتک کچر میں ما نبی اسلام نے لیدل چھ تبی خکلول ما بنو خکل کڑے یہ تو نقصان فائدہ نشور کولے گٹھے نقصان فائدہ اللہ ور کئی
خو صرف زده خلام ده که زمان پیغمبر خل کرده بطور سنت ده خلام بس نتی که بس چل بشوی خیر را نده خودک ده دیکھ ده تیک ده ده تیک ده عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو دل روان ده یو دل روان ده یو دای تا و سر ملگری دی یو دای که قافلہ ادری دا خلق منڈی کڑی او خان نے ٹھوپونو کڑا سونا منڈی ہوئی عمر فاروق دا چر تا لڑا چوتے جی دا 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 که غونا دا کنا آشد شجر تو رزوان کم چشپگی سم سفارہ کرا گلا اغیل دویال تا سکی ویدائی لاند دور کاتا نپل کئی ہوا منگ تا پیغمبر نیوی چی دی لاند دور کاتا نپل کی سواب دے یو پا چی خلق را پاس کو او فوج اولی گا پولس یوار چی دا غونا دوی خواب آتای چی دا نداغی وی جڑی پاتر شی او رو تا ور تا کئی چی دا نمونه پاتر شی او رو تا ور تا کئی اوی سو دوی ایو کالی پاگار بان لار باندکر پدی بخلق دی چی دا خلقو نا غزایر شی آغای دا قرآن طالبان وی پدی پویدل چی شرک سنگ را غل دی شرک نبی اسلام وی دی انسان دی بدن تا داست را دن کی گی لکه سور میگه چی سور میگه داست را دی پدی کپور و رادی سر تا برای چی وقت اتوا نی خبر دا کرن شرک بدی دیماغ تا دن نشوی اتوا نی خبر چی چا قرآن نیوی لی شرک نشی بچ که دی یاد ساتی دا صحابه کرام چیو آغای خو دا قرآن طالبان وی پدی پویدل خب من نخو شیطانان و شیطان ملگر قرآن لر کرده قرآن لوی علوم پا کار دی در شرق دا بسنگ بچه عقیده بای سنگ تیک شی بایی دا قرآن نا که بغیر دا قرآن نا عقیده تیک که دیشه نا اللہ با نبی اسلام لی قرآن نور آلی گره و تبی خکولی خبری خود نبی اسلام خکولی خبری دا نا بچه خکولی خبری خب پا خکولو خبر کار نکی پا دی قرآن بیدا که جی دی که کمردونه کم تیت عبل دا که نیشتا واشن نو مقام ابراهیم هغه تا جنت ته نشي بوتلی بس صرف یو تاریخ دی که وی ګوره هغه د خپل بابا د خپلو قدمونه به ته ښکاره شي نو خیر وی ګوره خو دا نه چې د هغه شیشو سر ځان مږه یا د هغې هغه پیتل میتل دی هغه پیتل سر ځان ومږه دا په کې نشته هغه ګوره واتخذو امر دی د دې دانه فقها استنباط کوي امام ابو حنیفه رحمة الله چې طواف نه بعد دو رکاتا نوز چکم موز واجب دی من کهو کنا چکالا من توافو کو نو بیا دی فرشو نو ار دا چی دو که خو بهتر دا چی دی مقام ابراهیم کم آتی خو سو کوئی مقام ابراهیم دا که دا کم دا چی گتا پراتران و اکثر علموی نا دا طول بیت الله چی دا مقام ابراهیم دی پری طول علاقه که ابراهیم اسلام گرده دی گرده دل دی اندا ټول مقام ابراهیم دی کم ځای کې چې دوه رکاته د وکړستا هغه واجب پوره شو واتخذو انیسا انیسا من مقام ابراهیم زاید و رضو ابراهیم اسلام نه مصلا زاید مود مصلا موږ وته مصلا وو کنه مصلا سی وي چې پای سړی مستودریږي وعدنا الی ابراهیم حکم کړو موږ ابراهیم اسلام ته دا عهده سیله چی اله راشی نو مانه حکم خام دانه چه مو وعده کرده ابراهیم اسلام تا واحد نا اله ابراهیم حکم کرده منگه ابراهیم علیه اسلام تا و اسماعیل علیه اسلام تا ان تاهرا بیتیا چی پاک کئی کرده ما پا بیان دا تو دلا اله الا اللہ ترا یا ساتی دا جماعت پاکوال پسرا دی چی تا پکر توحید بیان که توحید بیان چې کوم جماعت کې نه کیږي او جماعت پلیتی د جماعت پاکواله پدې لري لګو ګره ورو سبق رستو سبق پرونه پرونه بلرنه سبق غالبا و من اظلم 114 آیات و من اظلم اسوګ د غړ ظالم یا نشته غړ ظالم دا چانه چې باندې خلق د جماعتون د الله نه ایوس کرے فی اسمو چی یاد کړی شي پای کې نوم د الله توحید د الله و صاف خراب یا او کوشش کوي پروانو له جماعت کې د جماعت نه چې توحید بند شغه جماعت روان دی ا پلیت ته چې توحید بیانېږي د الله کتاب بیانېږي هغه جماعت پاکی کم جماعت کې چې قرآن نه بیانېږي توحید نه بیانېږي هغه جماعت پلیت ته ګندره وشي ان طاهره بیتیا
دا آغا جمله را که بیت الله بنیت لتوحید فلی ما تشرکون فی ان طهر بیتیا بلا اله الا الله عن الشرک. ابن کثیر معنی کوي پاک کوي کور دما په بیان د کلمه لا اله الا الله په بیان د توحید پر رد شرک. لا اله الا کی تو لا اله الا الله لا اله کی رد شرک دے الا الله کی اثبات توحید دے. یعنی دما په کور کې لا اله الا الله یعنی د رد شرک کوي او بیان توحید کوي په دې پاکیږي. ان طاهرا او حکم کړو مونږه ابراهیم اسلام ته اسماعیل اسلام ته طاهرا بیتیا چې پاک کړي زما کور له طائفین د فرد تواب کوونکو ورک والعاکفین د فرد اعتکاف کوونکو ورکاین ورکای د فرد رکو کوونکو رکا د راکیون جم راکیون رکو کوونکی وسجو سجدون د ساجدون جمع ده او سجدی کوونکی پاک کئی کور دا یا ساتی پا کم کور کے چی یا رسول اللہ پا بیتول پا کور کی جماعت کے وی یا غسل اللہ وی دقا جماعت پاک کرنے دا فلیت تے دقا جماعت کے لا تقوم فی حبادن دقا جماعت کو ندر ایک مستا دقا جماعت ندر لیکن صورت جن ہو گوری صورت جن منگا بلا راڑو لہو دا آیت نمبر 114 پزیمن کے صورت جن ہو گوری 29 پارا زایات ساتی آیت نمبر 18 وان المساجد للہ یقینا جماعتنا دالا دی 29 فارا آیت نمبر 18 سورۃ الجن وان المساجد للہ یقینا جماعتنا دالا دی فلا تدعو مع الله احدا نمرا مت کوئی سردار اللہ نہیں سوکما پو جماعت کے یا رسول اللہ قدسان اللہ رضا موہ پا دی جماعت پلی تھی گی کم جماعت کے دا وازن دقا جماعت پلیت تے خام دقا پاک جماعت تنے دلتا ہم وہی وعیدنا الہ ابراہیم او کم کرو منگ ابراہیم علیہ السلام تھا اسماعیل علیہ السلام تھا طاہرہ بیتیا چی پاک کئی دما کور پو بیان دا تو ہی سرا لی طائفین دفار تواب کون کو والعاکفین ادفار دے اتفاق کاب کا ان کو یا سو کوئی لیت طائفین دفار دا مسافرو والعاکفین دفار دا منجورو دفار دا مکی والو ورکای سجود دفار دا رکو کا ان کو ادفار سجدی کا ان کو ویس قال ابراہیم رب جعال یا رب جعال هادا بلدن آمنان آیات کا کرچو ابراہیم اسلام ورب نما اگر دو داکلے آمنان امن والا خدا دی کل امن ورکی وردق اہلو اخراو کرکا اسیدون کا دیتا من سمراتے دمیون امن آچا تھا آمن منم باللہ چیمان راوڑی دینا پا اللہ باندے والی امیل آخر پر رستنا باندے سورو خیارو زمان بابا سورو خیارو پلو بچو دو پر دو سوالا کئی یو امن یو رزق دا دو شیان چی سڑی تا حاصل بھی دا دی اتمنان جوان دی ایمان نباد اول نمبر شیخ ایمان دے دی ایمان نباد صحیح قید نباد دا دو شیان چی سڑی تا حاصل بھی امن اور روزگار اگا بس جوان دی چی سڑی دا کور جمعات تم نشی تا یری سوک با میو تختی سوک با می لوٹ کی بچی دو کور نیشی پر خود مالدار خاص کر مالدار تور تکلیف ہو دے پر ملک کے یو پینش پک کالا مخ کے سور پر تکلیف غریبانان مالدار خلق جماعت نشت جماعت دو جماعت دو برال اور پسی آدی سر تب اللہ سوا چو دی جماعت دا حسین آبار کی چکم جماعت دے دین دے دین جگم دے نو ملک ابتخار اچت کا سار پر موسکی را لے ہو پیندر شپارس کسان ایدی اللہ کانو پلا روی مونگو سر دو سر خواک ناس ہوں او یو یو سرلی بے سر داو کو او کتب انجوری دل راگ انجوری دل سر تیوالو اللہ سوا چو ادا سی رائخ کاو اب دل سلور کسان کراشو کم نویلی چی کم او خطن خبانی او چا دے گا بوئی تا چلی پولس تلار تانی تا تانا خوش ہوئی سو کم پکی انو اگا سر دو تختو دای نور داو نا دیر تختی دلو نو دا بس جوان دی یو سر دی بیزی او تختو او تا بیوی
دو کروڑ روپے راولے گا دو کروڑا دا دا اخپلو دا دی فریدولا دی دا غزیو تخت و زوانم امال دا رو لیر پا لاور کن دا ترہ تا خبر کولا نو تیوی ویچی دو کروڑ روپے براڑے اگو دا تال دو کروڑ درکوما ان دیو پاندو سو لاکو با دا غوالم که کلاشن کوپونا دیو لسو لاکو کلاشن کوپونا با والم کنا ایوی خرم کلاشن کوپونا واقصل زان تر بے گردول زان تر بے لسطه کنن فرال اور پس یون زیه و زوان اگه ولو میشتو نو بیاو تا سوال جابو که چی داوس با پیسی پخپل راڑه گنی بیا دی خیر دی بل دی علم رو بابا غریب مجبور شا پیسی یوڑی اگا بابا وی چی ما پیسی یوڑی نی ماواتا وی میرانشا تا می بیوڑی ای ماواتا ای چی ایرا پیسی خود درکو ما مولی سی با خویوت یو دقا درخواست کمی وای اصد درخواست ای ما چی دارا تا وی چی ما زی چا وجلی وی تسکه پیرا که دیشی که چرتا پیز ما واس بر شا وی وی را تا چیستا دی ما وجلی ما تو گورا ما وجلی پیز پا ما پا ما وی سر رو تولینا بلکل ما چرا بردیگا ما در پڑکشی دوشم در خبگان چو دی خود ایمان رای دی پدما یو کلاشن کوب یو بارا خمی چلو لیوی وی دیر زیاد خواب شما پی پیسی می مورد دو کروڑا ای ما تایی چی ما وی وجلی زمانو دار پلان که می نونده ما وجلی دا حالو پدی ملکی دا رو دیرانا برال پا بازار که خالق بیر بازار نو چت کن امن شرطو دا خو عمران خان دی حکومت چرا آگه نو امن را آگه کنوری اسم ندی کری امن خود راوست ده کنا انیشالیان چی شور پکر کئی ندی وطای تا دو منا پا خپل حکومت کوئی تو بینگلیر کنا سرات لیا نشو خپل کلی تا سرات لیا زمان پا حکومت خود آتا جنسی که و ادا پتا گرده خوش من خود امن می راوست ده نو امن اول نمبر شه ده چی سر چی امنی دویم چی دوڑای بانی موڑی چی پخیٹا موڑی اس کا امن دیری لیکن بکور گروڑای نیشتے خوراک نیشتے سب خوشحالی راشی دا دوار شیان راضی دا دوار شیان راضی گوار پا قرآن بانے دا پا نور ادپادو کے سوال والا کڑے دیں چو خدا دیں کہ قرآن جاری کے چو قرآن جاری دا اللہ کتاب جاری کے نو انتا امن راشی اور رضا قمدیر شی حضرت عدی رضی اللہ عنہ دا صحابی دے دا خاتم تائی اغلوی مشهور سخی چی تیر شوی دی خاتم تایی دا قدوی دی حضرت عدی اقوی ما نبی اسلام دوی چی یا رسول اللہ منگ بچر تا پخیر تا ماری شو عدل تا بچر تا امن رای شی وی ما تا حضرت اوپر مالا چی عدی یه وقت برای شی دور مال بتا تا راغلی چی تاس با گردی سو بزکات غصون کنی وی بچی ما پا مانکی ابل لیور کا نو دل تا بتاو سو پا پلک علاقہ کے تا بے نور و علاقو تا اوڑی تانا بے خلق آخر دل تا بنی او امن با دور راشی چی دی حیری نا حیرا کربلا سکا تقریبا دا مدینی نا یو نیم زرمیل لر زائر تقریبا نو حیری نا بے اخد روانی تتوفی بی بیت اللہ ولا تخافی الا اللہ دا بیت اللہ تو آپ لبرازی او دا اللہ نا بغیر دبل اچھانا پا دیاری گی نیماو دا اے کیا رتو اللہ این دی عارض تایی دا توی قبیلی دا کوان بچر دی دا توی قبیلی دی قبیلی و خطرناک خلق دی توی حتن تایی بغیر نیماو دا چی این دی عارض تایی دا توی قبیلی اگا دا کوان اگا خاماران نیماو دا چی با محافظین مقرر شیخا نیماو خرا وی ما پا خپل اولی دل عمر فاروق دل و زمانه را وی دل من کورو دل سروس پی ندک شو من با چیالا خیر خیرات ورکوی بچه پا منگ نکی گی بل دور که اوی او دالی چه موکم موکا تل یو دوان جنه را او دل سرو حرون پا غار دی لاسون تی سر دل سرو بنگری دی تول دل سرو ندک را وی ماوی چرا تپوس وی ماو تا چی خورکه یو تپوس کو ما
خپانه شي وکه کنه یما کم دار علی تحیرینا دمات څنګه چله پلار باندې کی پلار امن مار دیر خلق دې ما چې توي قبیلی والا فمال دور خاطر کړه دې به میلما کوله ما میلما نه کوله به ما وی به ما ته نبی اسلام خبره راوړي چې حدیث از کوم مسرو درو لکشر سپینو نه د قران مو پرې بس او استاد به دور امن راشي چې لري نه به ما ته نبی اسلام به ما ته جوړا راچو دا موږ ته نبی اسلام سره موږ دمخ کوي اوس ما الله دې د قران درونه عام کوي پر عمل کې عقیده خلکو سمشي عمل په سنت شي د عمل په دروس کې نه ډک شي امن به راشي دا دوه شیان دي امن او خوراک چې دا دواړه موجوده نو خوشاله دي اجدي کې خوراک ډیر مالدار او چې امن نشته یریږي چې بچي بارو توګه تختي نه بس خوشالي یاره که زما بهر نو توګه تختي ابس خوشالي یا امن نشته چاته غریب ته خو امن دی خو بل غره ډوړای باندې بس نه کی دا دوه شیان دي واژه لګ سورته قریش وګورئ سورته قریش تیسو پر اخر له سورتونو کې دي اخر له سورتونو کې دویم نمبر سورته ده لیلا فی قریش تعجب دے دمین دا مال دا قریشو ایلا پی ما مین دا دای دا مال ترا رحلت شتا یو سفر دا جمی یو سفر دا جمی یمن تا یمن گرم ملکو وصف یو سفر دا اوڑی شام تا فلیع بودو رب آدال بیت نی پکار دا چی بادتو کی درب دا کور اللہ دی آغا دا ات عمو من جو چ خوراک ور کړی دی ته د لوګینا وا منو من خوف او امن ور کړی دی ته دی یارینا دا د شیان دی امن مله ور کړی اډوړه مله ور کړی خدا چاله ور کړی کته ځ د کاپیران له ور کړی دی خلک ایت امن نشته مال ول ور کړو خو امن وته دی خوشاله سکون وته دیشته طالب الله سره د سکون اندر کړی دلته موي وز قال ابراهيم رب جعل هذا بلدا امنا آیات کا کرچ ابراہیم علیہ السلام ورضما اجعل هذا بلدا اوگتو داخلے امنا امن والا ورزق اهله من الثمرات اخورا کر کو سیدم کو دیتا د میون من اغتت امن من بالله چی ایمان راوی دین پا اللہ باندې ابرتو نه وحدی ادب ته حور ابراہیم السلام آد بر 24 کی چلا اوتوی انی جائلو کلنا سے ماما زگردون تار فرد خلقو پیشوان وی قال من دور دی اللہ وان دماد اولادنا میں مامان کے نا اللہ و تنبیور گی نا تا اولاد کا پدیتان خلی دی نو پدیتان خونا نم امامان کو قال لانا لعاد زاری دل تا کیا خبر و تیار دا دا او خیار تڑی کاری خبر و تیار دا نو دل تا کیوئی چو خدا خوراک آگا چلار کیا من چی آمن امن بلا و لیو بالآخر الله ایناوی ال تا قانون دی امامتای پر اگر که زمن کی قانون جدا دی اگر خوراک پر زمن قانون جدا خوراک هر چه دار کما برا قالو یا اللہ ومن کفر چاچه کپر رکو و متو قلیل نو پیدا ورکم دیتا پر لگا پر دنیا که سم استادو الی عذاب النار بیا پر آخ کم عدد پر طرف دازاب دور پر آخرت که و بیس المصیر او ډیر بس زاد ورکول دا جانم اته شو برالا فمتو قلیلا ومن کبر چا چې کبر په فائدہ ولګ ورکم تاسو لیدل چې کبر له لګي فائدہ ورګ دنیا کې په هر دما کې هغه دما نه کیو ما ولید عتبا شیباو ایسا دور مال دو ولید هغه دما نه کې آمدن چې یو کروڑ روپے دغه مدد هغه دما نه کې چه زمان یاد دی زمان پا زمانه که یو لاک بچاوی وی دا لاک چه یاد کمک زدی پخلی که دی یو لاک یاد حکومت پا خزانه که منگ با داوری چه منگ از لکان استاس امرا یو لاک روپای چه منگ با کویت که بگتلی منگ دو کسان رو کویت که نل دا برور من دو بچر دیا کور بی اغسی و یا بی کلی که زمان اغسی آنو دا دیا بکر دی نکو دا نکره سو بیانده انا هغه یا کور اغستل ته یا بهتر کلی کې زما هغه استوا
نغ به مونږ ټول اور بانډه ساتو لاته کې نو یو لاک روپیه رالی گئی نو لاک روپیه وقت گٹو تو ٹوکی نوی لکا پا دینار کے دیرش روپیه وی نو مطلب ہے چی دری زر دینار با دیو گٹھا لن ادامن تنخواہ خواہ کے دقا سا دو دو نیم سو چی دیر کوشش با مگت دو نیم سو دینار با جوڑی دا نو یو لاک روپیه بلا گران کار او خود آل نگدار یو ڈریور چی یو لاک تنخواہ دا کن دینار ادامن روپیه دیر زیادہ کت روشتے شو ادامن روپیه بلکل ختم کرد دیو دید و دو درو خاندان مولات خواری و ترشا میلی دا دو خاندان نو دی پیپلیان دی و مسلم لیگ دا من روپای دا زیاد رویشتا من چو کویت تطلو اگر دا کویت پا دینار که دا من دیر روپای دی من تا خلکوی دا اوس دا بوتو چرا گئی دا بوتو نمک کوی دا من روپای چو دا من روپای دا کویت دا دینار تا برابر خو بوتو چرا دا دی چو دیر زیاد تکلس رو اچرا گنا روپای دا من خطبا بربار کرا یا دم شپگانول راوستا شپگانولا مطلب چې یک بټه تین پرې وه دو بټه تین ته کټ کړه نو په مونږ باندې چې مثلا نه قرضونه لس کروڑه نو هغه یو دم چې دېرش کروڑه شو د بوټو صاحب په زمانه کې نو هغه نه زموږ روپۍ په کټ روانه شوه بیا به د نر بچي د بوټو نه بعد بوټو ړومبې سړو چې په دې ملک کې قرض شروع کړی دی ړومبې سړو ا د روپۍ سمه راویشتې وه پوه شې نو یو لاک روپۍ ډېر زیات لوی شیو یو لاک چرته وی دغه چې یو سړی به ډېر مارده ورته به پنځه سوه شپږ سو روپۍ وي زرګونه هم چا سره نه و دا دې کې د حسین آباد چې دا ټوله علاقه دا تقریبا څلور سوه کناله کړو دا په تین هزار روپۍ شو ټول په تیس هزار روپۍ شو په تیس هزار ملک صاحب چې ملک صاحب سره تیس هزار روپۍ چا سره تیس هزار روپۍ نه وي چې دا واخلي دا په تیس هزار روپۍ شو دا ټول حسین آباد من خپل په کلی کې ځمکه اغستې دي په دوه زره باندې کناله په دوه زره کنال هغه چې کنه په پنځه شپېته لکه باندې کنال دی اوس دا پیسې موږ دور کتر دي نو هغه وخت کې دا ته څوار سو کاله مخکې خبره کوم چې د ولید آمدن یک کروڑ روپۍ وو څوک یې د میاشتې او څوک یې د کالو یک کروڑ ولید د خالد رضی الله عنه پلار و خالد ولید د ولید ډېر مالدار وو نو پیتی خو سړی له په ما تو قلی په ادب الگ اور کوم دا لګي ولوي وی ننو ګوري ننو مونږ رضام څنګه يهودو سره ادوان سره دم نډيري پیسي دي دا قلیل وته ولوي اصل کې قلیل وته په ادبار د هیرس ته دي کافر ویل دي چې کافر کې دوه هیرس ته کنا چې کدل دا ټول دنیا ور کې دوی دا لګره په دې باندې پوره کینا لکه دا تی پدنه د مسلمان دی د مسلمان صفت بدای چې دل کم شی ملاو دی بد دا بد دا الله مال دار کړ دا بټی کی واسه او کافر چې کافر رت ورکا لاک دی بچ دو لاک شو چې دو لاک شو تا او چې سالور شو نو چې سالور شو چې لاس شو د دې کې نه د نشته د صبر نشته بس د دې یرس پوهه د دې یرس دور دی وې په ما ته دا قلیل په دی وې د کافر د یرس په ځای حدیث کرادی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یوزہ لبی مسجد نبی سے شریف تھا سی او وہ کسان را دا کافران دا گور ساد پیغمبر اخلاق تو تو گور کافران را ل جمعات تھا من قدر دا جمعات نا مسلمانان من کو نا در تا بدا نبی علیہ السلام تے کافرون من کو کافران جمعات را دا نبی علیہ السلام دے ڈوڑا کھڑے دینا نبی علیہ السلام وی ویلک دا یو یو ځان تر بوزي کور ته ډوډۍ په وړي سابه چوکر په کوم پکې نری نری هغه ته واغ ته یو پکې ودی تنور مضبوط هغه پات شه نبی اسلام ته نبی اسلام زه چې زو روان کده ځان تر کور ته چې کور ته راو نبی اسلام څخه و بيزي وي و چې لای لنګي نبی اسلام په خپل چې لای لشي او غل ور کوي کافر را میمانو ادي داسي یو چې لای لشي هغه ته جام ور کوي غس کی چې وواړې اوس کلی او ته نور یې بس وی نه لګې نور راړه وواړې پیو خوړ اوس کلی انا بس وی اوس وی دا بس مور شوم نو بیا وده شالتا سهار چې راغې بیا نو تر ماخام بیا نه اسو اټول نو ماخام بیا نه به ځان به لکه دی بوزې نو بیا خلکو هغه خپل خپل بوت لغه نری نری کم دور کم د کپالوان نبی اسلام ته پات شو نو نبی اسلام به دا چې زونو رای اوسه
خدا غو دې مسلمان شو بیا د نبی اسلام اخلاق ته چوکات دې مسلمان شو چې بیا را نبی اسلام راو ټول مسلمانان شو چې کور ته راوستو او بيده ولې او بیا ولې شر نبی اسلام چې ولې راړه هغه اوس کله وینا بس نور مور شو نبی اسلام وای کافر په وو کول مو خوراک کوي او مسلمان په یو کول ما یې د کلمې برکت ته وګوره د توحید یا هو د وو چیلو په پیو نه مړې ده او یو په یوې چیلې مسلمان کې ده د مسلمان د کافر دا فرق ده چې صحیح کلمې ویلې ناغل نبی اسلام بد نه کوم ډوډۍ خړه لګونه بی بی وای عائشه رضی الله عنها وای مونږ کار په پوره پوره میاش اور بل نشه پر غری کې نو یې مونږ کار په کجورې نو دوه کجور ما او کړه دوه حضرت خوړې او به ور بزګل کل د مونږ د روزي خوراک وای کله کله ودا کجورم نه وي بیا ما اډوکی شو د کجورو نه به پیاله کې یو نه لا اډوکی واچول بلکه او به بکو واچول نو چې هغه خړی شو هغه به مونږ به غوبوس کړي زنده گزاره دا زم گزاره او خپل ګر ارزشته لیکن سور دغه دي مونږ کرو هیڅ هم نشته هر یو پدیش ګړد دي هیڅ هم نشته وای شله کا درس د ګروپ او زغی ورکه امریکای 50 لک ګروپ ورکه خدای دې خو به تاسو د 50 باندې د کار شروع کړه د کافرانو ملک ته ولې دي د کافرانو ملک ته ولې لاره خو ظالمان دي که سبا جنگ جوړ زم غدای روبه به تاسو وځ دی بیا تا کچ کمل ته روبه بدای وځ دی نوټ کای خدای دې نه جوړي او که جوړ شه جنگ چې کمل ته مو مسلمانان ګورام دي مو غوډه د کافرانو مو غیدو د دلته اندوانو مو اندو نه دی وځره من خپه امن کې استاد کړی هندو تر په خاور نو که صحابه نو ډیر کم واقعات تر پنجاب کې شوې شي وي پښتنو نه دي کړی اوسمه اندوانو پښتنو سره ظلم نه کړی بالکل پنجاب کې اوسره شوې کنه پنجابیا لږ ظالمان دي او د هندستان چې کوم مسلمان راځو نه غدي لار کې اندوانو سره کانو ټول لټلو امړ کړو په ګوراشه خدي ته چې نه کوي ته پاتې کړی واسه مسلمان خو ظالم نه دی مسلمان کے خورا ہم دے وہ نو فمت قلیلا قال وی اللہ فمن کفر چاچی کپر رکو فمت تو قلیلا فائدہ بار کم دتا لگا دا لگا تا پسوی چی دا ہرس نہ ختمی دا کافر نو نن دا مسلمان ہرس ختمی دا مسلمان دے دا مسلمان جیسا کہ یو لا گروبا جیسا ربیام غم دے ای دا بخلاجی چې خلاص شنو بیا الله نشته تاسو کوم کوي په الله باندې اعتماد وکړي چې کوم د تخت د کټیګ دی بس کار کوا کار کوا سی مکه نه چې دا به له خط بګړي چې نور بل راغلی بس دا زمو تجربه په خپل ځانی کرے یری ګم چې نو د بخت خرما یا یو ته پدید بار لګي یا یو ته د اخرت په اعتبار لګوي دي چې د دنیا کار تر مال دی دا د اخرت مقابله کې هیڅ شم نه دا دوه خبرې دي قال وی الله من کفر او چا چې کفر کو فوتو قليلا نو پیدا ورکوم ته لګ په دنیا کې ثم استروا الى عذاب النار بیا به کښ کوم د لا په طرف دو عذاب دور او به سر مسیر اډر بس ځای ورته دا جهنم وجعلنا البيت مثابة للناس یاد کا جو گردو منگا بیت اللہ شریف مثابة للناس زائد ثوابونو دا فرد خلقو یا زائد بیا بیا راتلو دا فرد خلقو وامنان او زائد آمن واتقیدو من مقام ابراہیم و صلی او میوی جو نیسی دا زائد ادردو دا ابراہیم اسلام مصلی زائد مود وعیدنا الہ ابراہیم او کم کړه مونږ ابراهيم اسلام ته اسماعيل اسلام ته انت هرا چې پاکي کوردما په کلمه لا اله الا الله لطائفين دفر توب کوم کو ار فرض اعتکاف کوم کو یا د فرض مسافر او د فرض مقیم او د مکی والا ور رکعي د فرض رکو کوم کو وس السجود د فرض سجدي کوم کو وس قال ابراهيم یاد کا کړه چې ابراهيم اسلام رب جل هذا بلنا امنا ورزنگا وگردو دا کلی امن والا وردو قالو او خوراک ورکا اهل دیتا دمی واجاتنا من آچت آمن منو بالله چی ایمان راوڑی وی دینا پا اللہ بانی مواحیدی او والیوم الاخر ایمان راوڑی پا آخرت بانی چی عمل آخرت لکی
نو قال وی اللہ دا قانون ندے خوراکی وی اللہ من کفرا چاچی کپرو کفا ماتو قلن نو فائدہ برکم دتا لگا دا پخیال یا دا آخرت پا مقابلہ کی تو ما اترو بیا با کش کم دلا پترب دا عذاب دور و بیس المصیر اڈیر بد دا دور دا جہنم دا دور دا